السلام علیکم وعلیکم السلام. سادات منگل صاحب، درته وایه چې دا کوم جګړه سحر نه شروع دی، د غره لرګیو په وجه باندې دغه اوسه پورې څه صورت حال دی؟ جګړه خو اوس د المقام کې بیخي تېزه شوه، د وریځو په نسبت. صحیح او په دې کې غوټ هتیار هم استعمال شروع دی. صحیح دواړه پیړه صحیح او در ته وایه چې دغه کې اوسه پورې څومره قیمتي ځنونه ضایع شوي دي او بل څومره زخمیان دي ورکې؟ زخمیانو خو لا صحیح پاتې نه لګېږي، خو په لسګونو زخمیان دي او همداسې مړي دي. پنځه یوه طرف دي صحیح او پنځه شپږ بل طرف اخلي. صحیح صحیح او بل در ته وایه چې دا خبر هم زرای طرف نه موصول شوی دی چې دی جنگ بندې ډز بندې د پاره چې کمیټي اغزه ته لوړه او په هغه کې هم څه کسان زخمیان شوي دي؟ څو کسان زخمیان شوي دي هغه کې؟ نہ وہ کی خوب نیوکاسل دیدل ہے چې په بیدار نه تر حسین سلم ده ټیک دی او در ته وایي دا صحیح او اوسه پورې هماغه ځای کې پروت دی که هغه اوسه په هغه ځای نه روبستل شوی دی، علاج دپاره هسپتال ته منتقل شوی دی؟ نغا دی آدمی په مدد تا دی کل سیمیش ترسیدل ہے تل سیمیش ترسیدل ہے او در ته وایي چې په نیتوسو گیدو طرف ته چې په کوم زخمیان شوی دی هغه اوسه پورې هماغه ځای کې پرته دي یا کنه هغه لاندې کلو ته رکوز شوی دی؟ باقی مقام نه مخکې لږ بچات کړي وو او بس د نیمایي لارې پوه چې سوال بیا یې وفات کړ. بس ما کېدو هسپتال چې معمولي کوم چې تتلم هلته کړي. صحیح دا د سرکاري اهلکارانو رو واپس کړي وو هغه کې؟ هاه سرکاري اهلکارانو واپس کړي ځکه زمونږ ته دا ته ذرای نه خبر موصول شوی وو چې د ګېدو څو کوم زخمیان دي هغه رولي سادی حکوم تیچ کیو ہسپتال دے ہغه ته نو هغه نه څار کله مونږ معلومه کړه هغه دا مونږ ته ویل چې نه هغه دوباره دی هغه چیک پوسټ نه واپس شي او د سرکاري اله کارونو دا وینا و چې مونږ هغه ته فرست ایډ په کلی کې په خپل او ته کوو. دلته یو اول چې مشران هم داسې اعتماد کې وقت کې و چې دا به مونږ سادی تر ته وو، خو بیا بس د مینه یې واپس کړه. صحیح دلته کوم لوکل شو دی چې داسې دا څه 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 مطلب وکړي فرست ایډ مطلب هغه ځکه وشو هغه ته هغه در ته وایي چې هغه ځای کې کومه جګړه شروع دی هغه اوسه پورې ویلې ونه درېدله، څه وجوهات کېدی؟ نو هغه کې خو ګورنمنټ دا چې خاص دلچسپي نه شته روان. صحیح او جرګې مشرانه چې کله رسي هغونی ډزې کېږي وخت نو وخت نو بس خبرې مذاکرات ته اوسه پورې څوک تیار نه دي. آیا سرکاري اهلکارانو اوسه پورې مورچو والا خلکو ته ورختلي دي هغه کسان رکوز کړي دي رکوزول کوشش یې کړی دی؟ نه بالکل داسې نه دي شوي، کنه یار مې ته د مورچو نه کوزونې ته او جنګ غلي کوم ته پنځونې نه داسې دغه شی نه. ٹھیک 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 مطلب هغه او بل دا دي چې موږ ته خبر دي زرای طرف نه موصول شوی چې هغه جمعتونو کې اعلانونه کیږي چې ډزبندي وکوي او د مورچو نه رکوشي؟ دا خبر صحیح دی، جمعه تو کې لونه نه کیږي، خو دا جان چې کوم دی هغه ډېره غریبه علاقه دی او کله نه ډېره وریا دی، نو هغه کې نه جمعه تو لونه نه وریا دی او نه بل څه کوي. دا اعلانونه چې کوي د سرکاري اهلکارون کوي دی کې لوکل خلک دي لکه سابینا مشرون بغل دي او هغه نه سره شنور نه روغلي دي او سرکاري کسانه سره خو هغه اعلانونه باندې عمل اوسه پورې نه دی شوی؟ مطلب تو سو دغه د کچې ته دغه سرکاري اهلکارون یا دي دغه منځ ولا حکومت اهلکارون دي دزبندې د پاره تال ته لوړ دي کده مورچو ته هغه کسونو ته وروخي چې آیا مورچو ته التي خطر ممکن دي خطا شي ځکه چې هغه ځکه کې بل حکومت جرګه لوړه وا هغه په منځ کې یو زخمی هم شوی ولکه تاسو څنګه ویلو؟ بالکل دا لکه ګورنمنت وګوري چې هلیکاپټر شي اول خو هلیکاپټر ته یوه ډمکي وار کړي صحیح او بیا که هغوی یو پیرنګ وشي یا نیمنګ ودي نه صحیح نو دا مچو والا ته لږ نارم شي هغه نه بعد بیا جرګه ورخطا شي کله چې ډایرکټ کېږي نو خطره شته. و اخیری پښتنه دا نه کومه
سادات منگل صاحب چې دغه جګړه شروع شوی دی دا د یو غره لرګي په هغه باندې شروع شوی دی که دغې ځمکې کې هم تنازعات شته دي او دغه جګړه دغه تنازعات چې کوم دي سوري دا د کوم وخت نه روان دي او دغه حکومت کې څه مخکې رپورټ شوی دی کیس شوی دی درج شوی دی نه دی شوی څه ترتیب دی؟ بالکل دا عدالت کی دیدی مکمل کروئی و او پیشے روانی و او صحیح دیدی 100% چانس دا و شدہ دیدی دو پہا کی دی صحیح او شتی اغو بات دا دی خبری کی دا کم زیک سجن اجدائی نی بودی دو خریر و سنو درگی و صحیح او بیدق پا نتیجے کی دا دی دو طرف نه فایرنګ په غو باندې شوی دی فایرنګ خو هغه ځکه چې کوم محرر موجود و زموږ معلومات نه وکړو نو هغه دا ویل چې فایرنګ ډېر وړیا شوی دی دا معلومات نه کېږي چې دغه څېډه شوی که هغه څېډه شوی ښه څه فریقین راغلي وو چې هغه کې لرګي وهل او د دغه په وجه باندې دویم فریقینو طرف نه هغه باندې فایرنګ شوی دی همدا خبره دی؟ دا خبره ده اوس پورې ادارې ته وایه چې ډزبندي نه دي شوي او د هغه څه کوم کوشش دی هغه روان دی خو عملي طور باندې هغه ته مورچو ته اوس پورې کسان نه دي ورختلي ټیک دی؟ جنګ اوس هغه تیز روان دی نو مورچو ته خلک بیا نه دي ختلي چې آرمي نه وي نو د جرګو کور نه دی ځکه چې هلته جرګې ډزوا کوي. ټیک ټیک سرات صاحب ډېره مننه ژوندی اوسئ مهرباني. تاسو نه ډېره مننه چې موږ پوښتنه مو وکړې خبر مو ډېره مهرباني شکریہ.